سلامونه په خیرونه ستړي مشئ په خیر پښتونخوا تغلیرو کې چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل سحر مو زموږ سره ډېر ښه پیل کړي وي لیدونکو ستاسو نه ډېره زیاته مننه چې تاسو د په خیر پښتونخوا سره ډېره زیاته مینه کوئ او په ډېر کم وخت کې ستاسو ریسپانس چې کوم را روان دی په سوشل میډیا باندې موږ ته نو هغه موږ نور هم موږ له انرژي راکوي چې موږ نورم ښه ګیسټ او نورم دا کانټینټ ستاسو دپاره ښه کړو او زما د واډروب دپاره تاسو ګورئ چې دا چا سپانسر کړی د هغې نوم هم تاسو ګورئ ولیدونکو زه تاسو وایم چې که تاسو غواړئ چې زموږ اوریجنل چې کوم اکاونټس دي په سوشل میډیا باندې هغې باندې تاسو هم موږ فالو کوئ تر څو چې تاسو سره د موږ د دې پروګرام او د دې نه علاوه زموږ چې نور هم کوم پروګرامس کیږي یا ډرامې دي په هم پښتون باندې هغه فالو اپ تاسو ولرئ نو هغې دپاره تاسو زموږ چې کوم سوشل میډیا اکاونټس هغه فالو کولی شي خو زه تاسو ته وایم چې تاسو موږ ته ایمیل اډرس هم رالیږلی شي ایمیل رالیږلی شي ایمیل اډرس نه اوکې تاسو انسټاګرام باندې موږ دا هم پښتون فالو کولی شي تاسو موږ دا وخت تاسو فیسبوک چې کوم زموږ آی ډي دا کوم هم پښتون والا هغه هم تاسو ته ښکارېږي بیا د هغې نه علاوه تاسو زموږ چې کوم زموږ یوټیوب چینل ځکه ډېر ملګري داسې چې هغه میبي سار ټایم کې کله کله داسې چې بیزي نو هغې نشي کولی چې پروګرام وګوري نو هغې هم پښتون چې کوم یوټیوب چینل دی هغه هم تاسو چې دی سبسکرایب کولی شي هغلته هم زموږ پروګرام چې کېدي نو هغه اپلوډ کېږي نو تاسو زموږ چې څومره هینډل دي د سوشل میډیا هغه ویب سایټس دي یا څه دي نو هغه تاسو فالو کولی شي ښه په هغې کې زموږ ویب سایټ دی پای کې موږ ټویټر چې دی ټویټر اکاونټ هم زموږ په ټویټر باندې هم یو هم پښتون او انسټاګرام فیسبوک او په دې باندې تاسو موږ فالو کولی شي نو نه سوه د په خیر پښتونخوا بلکې زموږ چې کومې خوندورې ډرامې راځي هغه هم تاسو کولی شي چې فالو کړئ ښه لیدونکو تاسو به زموږ ایمیل اډرس ښکاري او په دې به ایمیل باندې تاسو موږ ته ایمیل کولی شي او زموږ چې کوم واتساپ نمبر دی هغه زموږ د خپرونې واتساپ نمبر دی زما واتساپ نمبر دی دوستان چې دي نو هغوی داسې وي چې دا واتساپ نمبر چې دا د نجیبې دی چې موږ څنګه کال وکړو یا میسج وکړو نو هغه به نجیبې ته میلو شي نه زموږ د ټیم سره وي او کوم زموږ چې څومره زموږ لیدونکي دي هغه د پروګرام سره ریلیټډ څه خبره لري یا مثلا ما تاسو څنګه ویلي دي تاسو خپل سیلفي ویډیوز چې کوم دي پیغام چې دی ویډیو کې هغه موږ ته د دې واتساپ د لارې رالیږلی شي تاسو د ایمیل د لارې رالیږلی شي contact@humpashtun.tv دا زموږ ایمیل اډرس دی او تاسو چې په سکرین باندې ښکاري زموږ واتساپ نمبر په دې باندې تاسو موږ ته دغه ویډیو رالیږلی شي د چا چې په راروانو ورځو کې برث دی وي نو تاسو هغه برث دی چې دي هغه وشز هغه نومونه د چا برث دی د هغې پکچرز او هغه موږ سره شیر کولی شي تاسو او زموږ خویندې ماشاءالله ډېرې لایقې دي هر څوک زما غوندې نالایقه ني چې له کوکینګ نه ورځي نو چې چا له کوکینګ ورځي او هغې غواړي چې څه خوندوره ریسیپي ده او پکار ده چې د نورو خلکو سره هم سیر شي نو هغې کولی شي چې موږ سره دغه ویډیوز چې دي هغه د واتساپ د لارې شیر کړي یا هم د ایمیل د لارې شیر کړي نو زه غواړم چې زموږ او ستاسو ملګرتیا همداسې یوازې د هم پښتون ټي وي د لارې نه بلکې دا موږ غواړو چې تاسو سره د سوشل میډیا چې کوم پلیټفارمز دي د هغې د لارې هم وي نو کله چې تاسو زموږ دغه سوشل میډیا اکاونټس دي که هغه ټویټر دی که هغه ویب سایټ دی که هغه انسټاګرام دی که هغه فیسبوک دی که هغه یوټیوب دی تاسو فالو کړئ نو تاسو ته به اپډیټس میلاویږي زموږ د نور پروګرامز خاص کر د په خیر پښتونخوا ښه لیدونکو موږ په نن پروګرام کې تاسو معلومه ده چې ډفرنټ میلمانه هم لرو او خبره چې بیا د ښایست راځي نو خامخا موږ دا کوشش کوو چې په هغې کې تاسو دپاره جدیدیت چې کوم راغلی ده چې یاره موږ ځان څنګه مینټین وساتو که هغه زموږ سکین دی که هغه زموږ ویښته دي نو هغې سره ریلیټډ هم موږ په دې پروګرام کې چې دی کاسمیټک سرجن چې کوم وي هغه موږ راغواړو چې موږ ته هغې ښایي چې اوکې د نوي دور سره د نوي وختونو سره چې د موږ ځان څومره ښه ساتلی شو دغه سیګمنټ وي نور د پروګرام کې موږ سره پالیټیشن هم شته دی او نور میلمانه هم سره خو هغه زه اوس نه ډسکلوز کوم زه غواړم چې تاسو یې ورکوټې شانت دمې خواته لاړ شئ کله چې تاسو دمې نه وروسته راشئ نو پرله پسې به دغه میلمانه وخت په وخت موږ سره کینی او موږ به د خپل پروګرام چې دی هغې سره مخکې وړو خو دا وخت دمه والی صحیح ده او دمې نه وروسته به سره د میلمنو بیا حاضرېږو په خیر پښتونخوا کې ستړي مشئ په خیر علي په خیر پښتونخوا ته لیدونکو اوس موږ سره ډاکټر صاحب ناست دی چې هغې پلاسټیک او کاسمیټک سرجن دي هغې سره به خبرې کوو یو فیشل راغلی دی چې تاسو به خامخا د هغې نوم اورېدلی وي او هغې ته ویل کېږي
هایډرا فیشل ناٹ فیشن اوکے نو ډاکټر عاطف الله خان موږ سره ناست ستړي مشئ څنګه تاسو ښه صحت ښه دی الحمدلله جی ټیک ټاک ها اول خدا راته وایي چې دا هایډرا فیشل چې دی دا څه دی هایډرا فیشل بیسیکلی دا برانډ دی دا یو سکن ټریټمنټ دی چې کوم ته هایډرا ډرمابریجن وایي دا د سکن د صفایۍ دپاره او سکن د ښکلیوالي دپاره یو پروسیجر دی خو هایډرا فیشل برانډ دی باندې ډېر زیات کار کړی نو دا پروسیجر مشهور هایډرا فیشل په نوم باندې شو ښه دا بیسیکلی یو کمپني ده چې هغه د فیشل سیزونه تیاروي نو دا د هغې فیشل دی دا کمپني نو دا برانډ مشهوره شو نو ځکه دې ته نوم هایډرا فیشل ویل کېږي دغه شان ویلی شئ تاسو دا برانډ دی باندې ډېر کار وکړو نو مشهور هایډرا فیشل شو د دې خپل چې کوم ساینټیفیک نوم دی نو هغه هایډرا ډرمابریجن دی ښه صحیح ښه دا راته چې لږ اکثرا فیشل خو وایي چې نن سبا د هوا هم دومره آلوده ده نو هسې مونږ فیمیل چې دي میک اپ کوي خیر فیشل خو فیمیل نه اوس خو سړي هم چې دي هغه فیشل کوي د سکن مینټین ساتلو دپاره نو ډاکټر صاحب دا فیشل هغه فیشل نه فرق کوي کوم چې مونږ په بیوټي سلون کې کوو جی دا صحت پورې خو یو شان دی خو مین فرق د دې د انوایرمنټ دی چې مونږ هم خپل ډاکټرز کلینیک کې کوو نو دا یو سټریلایز انوایرمنټ کې صفایۍ سره یي هر یو شی مونږ ډسپوزیبل یوز کوو پارلر والے چې کوم دي هغې خو فیشل کوي سمپل فیشل چې ورته وایي جی نو هغې سره خو د ډاکټرز عمره نالج نه نو اکثر هغې کې مونږ کتلی دي چې بیا خلکو ته سب سکن پرابلمز جوړ شي انفیکشن کیدی شي ایکنی وشي زمونږ دا چې دی نو دا څنګه چې مونږ یو سرجري کوو یو سټریلایز انوایرمنټ کې نو دغه شان زمونږ دا پروسیجر چې کوم آفس پروسیجر دی اپریشن تھیټر کې نه کوي آفس کې کوي خو مونږ د هغه ټول شیزونه خیال ساتو چې پیشنټ ته نقصان هم ونه شي او یو ډېر ښه رزلټ پیشنټ ته میلاو شي صحیح ده نو که دا راته وایي چې هغه فیشل چې په سیلون کې کیږي او هایډرا فیشل چې د دې دواړو کې فرق څه شی دی فرق هم یو خو دغه رزلټ حوالې سره ووایي راته لږ جی رزلټ کې دی چې لکه پارلر والو ته ټول خلک یو شان ښکاري هغه یو پروسیجر دی او هر چا باندې سیم هغه اپلای کوي هر سکن ټایپ هر سکن مونږ چې دی نو هر پیشنټ مونږ ته یو ډفرنټ راځي د هر چا سکن ټایپ ډفرنټ وي د هغې سکن پرابلمز د هغې ډیزیزز ار ډفرنټ وي نو بیسیکلی خو مونږ چې پیشنټ راغلی خپل سکن کنډیشن دپاره وي نو مونږ هغې ته ریکمنډ کړو چې ستا دپاره د هایډرا فیشل ټریټمنټ ضروري دی دې سره به ستاسو دا پرابلم سارټ آوټ شي لکه ایکنی شوه ډراینس شو فاین رینکلز شو نو مونږ ورته ریکمنډ کړو پارلر ته چې خلک ځي نو هغې خپل ځان نه ډیسایډ کړي چې زه به ځم او دا پروسیجر به کوم نو هغې ذهن کې دا دي چې بس ما ته به یو زما به سکن صفا شي او ما ته به یو انسټنټ ګلو میلاو شي نو هغې خپل ځان نه ځي او دلته مونږ پیشنټ ته ریکمنډ کړو چې تا ته د دې پروسیجر ضرورت دی دا به ستاسو سکن لپاره اساس چې کوم دغه د هغې ښه دا راته وایي چې ما خو فیشل خپله چې زه ته شی ما کله نه دی کړی خو لیدلي مې دي چې هغې سټیم ورکوي او بیا هغه بلیک هیډز وایټ هیډز یې هغه وباسي او داسې څه کیسه ده مساج کوي نو دا راته وایي چې د تاسو چې کوم فیشل ورکوئ که نه هایډرا فیشل د دې څه پروسس دی څونه مرحلې دي دا د دې یو خو خپل یو ماشین دی چې کوم د پرپز دپاره ډیزاین شوی دی او هغه ماشین کې بیا ډېر قسمونه دي مختلف برانډز دي ارزان نه ارزان هم شته او ګران نه ګران هم شته چې څونه یو ماشین ښیي دونه د هغې رزلټس ښیي بیا دې کې ماشین د دې خپل سټیپس دي نو د دې بیسک خو 3 سټیپس دي خو بیا د دې چې کوم هر ماشین سره کوم خپل پروبز راځي یا هینډ پیس راځي نو هغه 3 والے 10 هینډ پیس 10 هینډ پیسه پورې هغې کې مختلف ټریټمنټ آپشنز دي بیا مونږ ګورو چې چاته څونه ضرورت دی خو بیسک سټیپس چې دي نو اول ډیپ کلینزنګ دی چې زموږ سکن هوا سره چې څونه ډرټ دی آلودګي ده او هغې د وجې سکن ګنده شي نو اول مونږ د هغې صفایي وکړو ټول کلین کړو هغې کې چې څونه ګنده نښتي یا ټول روزي نیکسټ سټیپ کې چې کوم ایکسفولیشن ورته وایي چې کوم ډیډ سکن دی چې کوم نیچرلی زمونږ دا سکن هر څو ورځې پس یو ډیډ لیر غورځوي نو هغه ډیډ سکن چې نښتي هغه مونږ د ماشین په ذریعه را صفا کړو او بیا دریم فیز کې دریم سټیپ چې دی نو هایډریشن ورته وایي چې هغه مونږ هغې کې مختلف میډیکیټډ سیرمز دي او هایډرا بیسیکلی اوبو ته وایي نو د اوبو په زور هغه مونږ ماشین باندې سکن ته هغه سیرمز ورسو نو بیسیکلی دا 3 سټیپس دي بیا پیشنټ ټو پیشنټ هغه کس باندې ډیپینډ کوي چې چاته څونه ضرورت دی نو هغه مونږ کوو نو چې کوم دا 3 سټیپس دي په دې خو هم دغه 15-20 منټ ټایم لګي
خو چې بیا څونه چاته ضرورت ډېر نو ایون یو غنټې پورې هم دا پروسیجر تلی شي چې چاته څونه زیات ضرورت وي. هغه څنګه لکه هغه بیا ټریټمنټ اریو دغه چې د پروسیجر چې دی هغه بیا ډېر ټایم لپاره تاسو ټایم ډېر ورکوي. جی هغه کې بیا موږ زیات سټیپس یوز کوو. خطا چې دا ډیډ سکین اوزي نو اکثر خو د ډیډ سکین د پردي سکرب یوز کوي کنه. جی نو دی کې دا سکرب غونډه کې څه شي چې هغه سره سکرب موږ هم یوز کوو خو هغه ټول میډیکیټډ دي. هغه موږ ته پته چې کوم پیشنټ ټایپ ته کم یو پکاري ځکه چې د هر چا سکین یو شانتي نه د چا ډرای سکینی د چا اویلی سکینی بیا ایج سره سکین کې فرق راځي. ینګ کس والا سکین بل شانتي اولډ ایج کې زوړ عمر کې چې څوک راشي د هغې سکین بل شانتي. نو موږ پیشنټ نه پراپر هیسټري الو چې دته څه شي نه الرجي خو نشته دا نه چې موږ یو سکرب یوز کوو هغه ته دونه الټه ښه کېدو په ځای هغه نور خراب شي. نو موږ د هغه سکین ټایپ ته او د هغه ټول کنډیشنز ته ګورو او اکارډنګلی هغه شانتې سکرب یوز کوو او چې کوم نور دی کې سیرمز دی هغه یوز کوو. دا موږ مخ ویډیو ورسره لګیا یم ګورم دا راته وایي چې لکه دا سکین دپاره دونه ایډوانس ماشینونه چې دلته کې راځي صحیح ده لکه دا خو کېږي د دې څه نقصان خو نه د دې نه چې کوم شوای راوځي دا څیزونه ده نه جی شوا دی کې بیسیکلی نشته دا لایټس پکې دي کې دغه کېدل نه مانده او خجی دغه شوا چې دی دا ریډ لایټ او بلو لایټ جی بالکل دا بس لاست کې مونږ یوز کوو هغه چې چاته ضرورت وي نو د کې دا ریډ لایټ ته دا فاین رینکلز د لپاره ښیي چې سکین دې سټیمولیټ کړي هغې له انرژي ورکړي نو هغه فاین رینکلز دې ټریټ کولی شي ارلی ایجنګ چې ورته موږ وایو. دا بلو لایټ دی نو دا چې کوم ایکنی کاس کوي هغه اویل چې سکین کې سیکریټ کیږي دا هغه بیلنس کوي سیل نو هغه وروستو هغې له فایده ورکوي. دا صحیح دا راته وایي ډاکټر صاحب چې تاسو وایي چې دې ځینې چې کله تاسو د سیرمز تاسو کومه خبره وکړه که نه نو ځینې سیرم داسې چې هغه فور د ټایم بینګ تاسو له فایده خو درکړي بیا لانګ ټرم کې هغه ستاسو لپاره فایده نه لري. نو هغه چې موږ پیشنټ ته ګورو که نه اوس سیرمز کې داسې ځکه چې موږ ځینې سیرم هغه ټایم داسې کریمز دي ایون چې هغه ته ولګې که نه نو ته به وایي چې واو بالکل زما سکین کې دا چینج راغو که نه خو چې هغه بیا ته لږ یو څو میاشتې وروستو یا کال وروستو ګورو نو هغه ستاسو سکین هم ډیمیج کېږي که نه نو دا بیا موږ څنګه کنفرم کړو یو کس چې تاسو له راځي د دې دپاره نو هغه څنګه دا وګوري دا کمپنیانې چې کوم تاسو د دې دپاره سیرم دپاره سلیکټ کوئ هغه لوکل دي بهر والا دي څنګه؟ نو چې دا سیرمز خو لکه خلک کور کې نشي یوز کولی دا خو موږ خپل راوړو خپل ماشین سره او خو تاسو هم یادوم که نه چې لکه تاسو هم دلته نه دغه کوئ که بهر نه امپورټډ دي موږ چې څونه یوز کوو ښه کوالټي والا امپورټډ سیرمز یوز کوو. کریم خبره چې تاسو وکړه دا چې کوم تاسو په ټي وي اشتهارونه ګورئ نو هغه کاسمیټک کمپنیز دي هغه مې بي چې هغې کې سټیرویډز دي هغې کې مرکري نو فور د ټایم بینګ خو هغه سکین ډېر ښکلي کي خو هغه لیټر آن هغه سکین ډیمیج کوي. نو موږ خو هغه سټریکټلی منې کوو خلک چې دا به نه استعمالوي ځکه چې سکین وخت سره اسم خرابېږي بیا چې دا کریمونه شي میک اپ شي نو هغه د خپل وخت نه ډېر اول هغه سکین خراب شي. نو موږ خو هیسټري کې هم دا تپوس کوو چې تاسو داسې ټایپ کریمز خو نه دي یوز کړی او سکین کوالټي نه موږ ته ایکسپیرینس نه هم پته ولګي چې دې کوم قسم کریمونه یوز کړي دي. دا فیشل چې کوم دی هایډرا فیشل دا تاسو د کم ایج نه شروع کوئ او د څومره ایج پورې دا کس کولی شي؟ اوس تاسو وایي چې رینکلز نو دا مطلب دا نه دی د رینکل هم هغه دا دی چې سټارټ کړي دا نه چې د ستا په مخ باندې خړي رینکلز وته چې دا دې سره فیشل مې کو ډاکټر صاحب دا دې سره ولې ټیک نه شو که نه؟ بالکل چې دا موږ اول نه هغې په یو فاین رینکلز مطلب ډېر نري لاینونه چې هغه شروع کې سکین باندې ایجنګ سره راشي هغه ځکه راځي چې د سکین چې کوم خپل هایډریشن دی د هغې چې د اوبو لیول دی هغه چې سکین کې کم شي موئسچرایزر د هغې صحیح نه دی کم شي نو هغې کې هغه رینکلز راښکاره شي. موږ چې دا کوم سیرمز دی کې یوز کوو دریم سټیج کې نو هغه سکین موږ ریهایډریټ کوو هغې ته موږ دوباره اوبه ور واچو د ماشین په ذریعه نو هغه سکین چې کله دغه شي ریهایډریټ شي نو هغه فاین رینکلز هغې سره هم ختم شي. کوم چې هغه نور رینکلز دي د هغې دپاره نور ټریټمنټس دي. نو ما تاسو دا تپوس کولو چې دا د کم ایج دپاره سي د کم ایج ځکه چې یو دام ده که نه چې ډېر ورکوټي ایج کې فیشلز او میک اپ او موږ به ته میندو وي چې نه به کوې که نه نو دا وایي چې د کم ایج د مالې کم ایج پورې دا هایډرا فیشل چې دی هغه داسې د ایج پکې څه خاص پابندي نشته دا هر ایج او هر سکین ټایپ دپاره یي
خو بیا هغه خبره چې مونږ دا ډیسایډ کوو چې چاته کول دي او چاته نه دي کول. اوس که څوک راشي هغه په خپله نه ډیمانډ وکړي چې ماته هایډروفیشل وکړه نو موږ سره ول کنسلټیشن وکړو چې ستا دې نه ستا ذهن ته څه راځي چې دا به تاله څه فایده درکوي. میبي چې د هغې سوچ غلط وي نو موږ هغې کریکټ کړو چې دا ستا لپاره نه دی. بعض خلک په راغلي بل څه مسلې لري خو موږ ته دا هسټري نه پته ولګي او ایگزامینیشن نه چې ده ته هایډروفیشل ضرورت دی نو موږ ورته ریکمنډ کړو چې تاسو دا پروسیجر وکړئ. ډاکټر صاحب تاسو ویل چې د دې هایډرا چې کوم فیشل دی په دې باندې د 30 منټس نه یا 20 منټس نه تر یوې غنټې پورې لګېدل شي هغه سکین ته چې تاسو ګورئ چې سکین ته څومره ضرورت دی دا د دې څومره ایکسپنسیو دی د عام فیشل نه. جی نو عام فیشل هغه هم ډیپینډ کوي هر یو پارلر والا چې څونه ښه مشهور پارلر وي د هغې به ګران وي چې کوم عام وي هغې به ارزان وي. سیم زمونږ هم چې چا ښه مشین ایښي خپل کلینیک دپاره چې پیشنټ ته ښه فایده وکړي نو چې مشین ګران وي هغه یو فیکټر شو. بیا چې هغې کې کوم مونږ امپورټډ سیرمز او کریمز یوز کوو هغه لوکل هم اویلیبل دي او لو کوالټي والا هم اویلیبل دي. نو چې څونه تاسو ښه شیزونه دی کې انکارپوریټ کوئ پروسیجر ښه کوئ نو د دې پرایس زیاتېږي. نو کم نه کم اوس ما خلکو نه اورېدلي چې ایون 2000 باندې هم خلک هایډروفیشل کوي خو دې نه زیات خو د هغې هغه انګریډینټس چې کوم موږ یوز کوو سیرمز دي او د کریمز دي هغه ډېر زیات ایکسپنسیو راځي. نو ایون اپ ټو موږ چې روټین کې کوو نو منیمم 7,000 نه سٹارټ شي او 15,000 پورې رسیده دی پرایس. او دا تاسو څه سجست کوئ چې دا فیشل لکه عام فیشل خو دوی چې په میاشت کې یو ځل کوي که څنګه آی ډونټ نو دا فیشل څومره ټایم پس پکار دی؟ دا تقریبا 3 ویکس نه والې 6 ویک پورې د دې خپل اثر پاتې. هغه بیا ډیپینډ کوي چې یو کس کوم ځای کې اوسېږي هلته هوا کې ډرټ څونه دی پولوشن څونه دی د هغې کس آلریډي سکن کنډیشن څنګه دی. نو چاته زر هم ضرورت کیدی شي نو کم از کم 3 ویکس ټایم ورکول پکاري او که څوک آلریډي د ځان ډېر خیال ساتي او صفا ځای کې اوسېږي نو ایون 6 ویکس پورې هغه ته خپل اثر میلاویږي. نو که ایوریج تاسو والې نو هر 4 ویکس پس دا پروسیجر کول پکاري. دا فیشل چې د سترګو باندې خو نه اپلای کیږي که نه؟ سترګو ګیر چاپېره موږ د دې دا چې کوم انرژي والا پراپس دي لایټ والا دا موږ اپلای کوو او چې کوم سکشن دی نو هغه موږ سترګو سره نږدې لږ خیال سره یوز کوو ځکه چې هغه ځان ته سکن دننه راکاږي هغې کې ویکیوم وي خلای پکې نو هغه سترګې سره نږدې موږ ډېر احتیاط سره دا چې دی دا ویکیوم دی کې دا راکاږي دې سره د پورس کولاویږي نو دا سکن ورسره لوس کیږي خو به نه یا پورس خو به جی د دې خو مقصد هم دا دی چې دا سکن کې چې کوم وایټ هیډز دي بلیک هیډز دي کوم چې کوم آیل دی کې سکن کې جوړیږي و هغې دا پورس بند کړي دا لارې نو د دې صفایي خو مقصد هم دا دی چې دی نه هغه ټول امپیورټیز یا ګند چې دی هغه موږ په دې راوباسو راوتو نه پس پورز اوپن شي. بیا چې موږ دا دریم سټپ کوو چې دی کې موږ کوم سیرم ورچو د مشین په ترو نو هغه دا پورز بیا د سیرمز نه ډکي او بیا هغه ریهایډریټ شي سکن بیا ډک شي. ښه ډېر ښه ډېر ښه. نو زه خو به لیدونکو ته وایم چې د چا ډیهایډریټ دی زموږ خو اکثره خلک ډاکټر صاحب مویسچرایزر هم نه یوز کوي که نه دا هم یو ډاکټر سلمان هم چې هغې هم دا وایي چېرې یو خو هغې سن بلاک باندې ډېر زیات زور ورکوي چېرې پکار دی هغه هم تاسو یوز کړئ سکن چې دی مویسچرایز چې څونه هغه مویسچر ساتئ تاسو خپل سکن دومره به ستاسو سکن ژوند اوږدي. جی بالکل همداسې ده که نه ایجنګ ساینز لږ لیټ راشي که هسې څوک 40-45 کې ایجنګ ساینز راځي نو هغه تاسو 50 پلس پورې مینټین ساتلی شي سکن ینګ پاتې شي بیا. صحیح ده. ښه اوس دا راته وایي چې د دې فیشل سره څه داسې خاص دوایانې مویانې خو به نه خوري یا دا راته وایي چې د کم خلکو په مخ باندې دانې هغې هم دا فیشل کولی شي؟ جی بالکل چې چا دا ایکنی نو دا خو د هغې ډېر ښه ټریټمنټ دی. د هغې ټول آیل او چې کوم دی کې سکن کې کوم خپل نارمل بیکټیریا چې کوم عام طور موږ ته څه وایي نه خو کله کله چې سکن کې دا ډېر زیات امپیورټیز جمع شي ډسټ جمع شي نو هغه موږ ته بیا پرابلم جوړوي او ایکنی جوړ کړي نو هغه ټول دې سره راصفا شي کلیر شي سکن نو دا د هغې یو ښه ټریټمنټ دی د ایکنی دپاره. صحیح ده. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب چې تاسو موږ سره وی ډاکټر عاطف الله خان موږ سره په هایډرا فیشل باندې خبرې وکړي د هغې فایدې د هغې چې په څونه کېږي د هغې فایدې څومره دي چې لکه هغه که تاسو خپل سکن مخکې خیال وساتئ او تاسو چې په کومه علاقه کې کوم ښار کې اوسېږئ هلته کې هوا سمه یي ډېر نو تاسو کولی چې دا 15 میاشتو پورې هم تللی شي او که نه نو اټلیست په میاشت یوه نیمه کې 2 کې تاسو ته پکار شي دا فیشل تاسو کې ډېره زیاته مننه. تھینک یو. لیدونکو د مالو د مینې وروسته راسانه کېږو په خیر پښتونخوا.
ستړي مشي په خیر علي په خیر پښتونخوا ته هیله ده چې تاسو د سحر به زموږ سره ښه تېرېږي. ډاکټر صاحب تاسو سره ډېرې ښې خبرې وکړي د هایډروفیشل حوالې سره او زه خدای مه چې هر انسان له پکار چې هغه د خپل ځان ډېر زیات خیال وساتي. صحیح ده. او چې خیال ساتئ نو هغه که تاسو د کور وي هغه که د څیز وي او که هغه د خپل ځان وي نو دا دی چې همیشه به تاسو تر و تازه او ښه ښکارئ. اوس پروګرام کې ما سره میلمه ناست دی. یقینا تاسو به د هغې سره بلد یئ. هغې تعلق د کورمي جنزۍ سره دی ځکه د هغې نوم تاسو وایم تاسو به چې یس بالکل پاکستان انټرنیشنل هیومن رایټس چې دی هغې مشر دي دلته پاکستان کې او د تحریک انصاف ویلفیر وینګ صدر هم دي او دوی سره به نورې خبرې اترې زه کومه. ما سره ناست دي حبیب ملک اورکزي. ستړي مه شئ. ډېره مننه جي ډېره مننه. په خیر رالی او ډېر زیاته مننه چې تاسو خپرونې ته رالی. ثانک یو ویری مچ. ښه نو اول خو به زه ستاسو پرسنل لایف باندې خبره کوم چې ستاسو وړوکوالی ماشومتوب یا د شروع سکول تاسو کوم ځای نه شروع کړی او کوم ځای کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ډېره مننه چې تاسو زه راوغوښتم. زما چونکې تعلق قبایلي سیمې سره دی او زه د کورمې اوسېدونکی یم او بیا کورمې کې د پاراچینار چې کوم خاریه دی هغه ډېره یوه ښکلې خاریه دی او زه د پاراچینار زما پیدایش تغذي دی او زما وړوکتوب چې کوم دی هغه هم د پاراچینار په پاراچینار ته تللی یم ډېر ښایسته ځای دی. پاراچینار د په هغه غلو کوڅو کې زه لوی شوی یم او زما پرایمري او های میډل پر ایجوکیشن هغه په پاراچینار کې و او بیا د نصیب خبرې دي بیا زه والدینو شفت کړم یو نوی انوایرمنټ ته چې هغه ټوټلی ډیفرنٹ و. دا یو یخ وطن دی، شین وطن دی، ښکلي غرونه دي، صفا اوبه ډېر ښایسته ونې دي او ډېر مزدار د هغې ډېر زبردست. نو زه بیا تقریبا چې کله زه په 9م کلاس کې شوم نو زه بیا شفت کړم نو د سند سیروانو ته سند ډیزرټس ته. نو بیا بدین کې زما نور ژوند تیر شو. هلته چونکې زما والد صاحب چونکې یو قبایلي مشر و هغه ته څه د قبایلي خدماتو باندې پریزیډنټ ایوب صاحب ځمکه ورکړې وه. نو بیا زه والدین سره لاړم نو بیا هغوی دا بهتره وګڼله چې ته دلته سکول هم ووایه او بس همدلته کې پاتې شې. نو زه بیا چې کوم دی په نور ژوند مې سند کې پاتې شو او بیا زه کالج یونیورسټي پورې زه په سند کې وم. جی نو دا زما د ژوند هغه او بیا هغه نه بعد چې کوم دی چونکې سند انوایرمنټ ټوټلی ډیفرنٹ و. دا که مې ویل که نه چې لکه تاسو یو دم د دې غرونو نه د دې ونو نه د دغه نه چې تللی نو تاسو به هم ماشوم وی که نه چې دا زه چېرته رالم. خو دا و چې هغه د هغه هم د هغه وطن او د هغه چې کوم هغه کې هم یوه مینه وه په هغه صحرا کې یوه مینه وه او حقیقت دا دی چې هغه کې یو سکون و. ولې چې شپې به مونږ سملستو نو یو کلو میدان به کور وسې زمونږ د کلي کور نو پاراچینار کې خو بجلی هم وي ټلیفون هم و هر څه سهولتونه وو خو هلته نه وو. هلته لارې هم کچوي هلته بجلی هم نه وه کورونه هم کچو خو بیا هم چې شپې به سملستو نو چې اسمان ته مې سترګې وړلو ډېر پرسکون به و او ډېر زیات ستوري به هم ښکارېده که نه؟ ستوري به ښکارېدو. ستوري به مونږ کتلو چې دا 3 ستوري چې کومه لاین کې دي دا کم طرف نه کم سایډ ته روان دي او دویم چې کم دی کم هغه اخوند شی چې کم زه تاسو سره شیر کول غواړم لکه هلته ټي وي خو بجلی نه وه نو ټي وي به هم نه و نو بیا ریډیو به مونږ اورېدو او نور چې کوم دی کیسټس به راتلو دا خو بیا ما څه وکړو چونکې زما شوق و نو ما ځان له یو ټي وي پیدا وکړو او بیټري مې ورله واغستله او هغه بیټري ما چارج کوله په هفته کې 2-3 ورځې نو په موټر سایکل به مې وړله واړه شهر ته او سهار به زه سکول ته لاړم هغه به چارج وه ماښام به مې راوړه بیا به ما ټي وي پاکستان ټي وي چې کوم هغه مونږ کتلو څه به هم پکې کتل مختلف ډرامې وې او دا پروګرامز وو ډېر پاپولرز وو هغه مو کتلې جیا او دې سره سره په بود ورځې به تقریبا شپې 8:30 بجې به د انډین یو چینل راتلو او هغه ته به وي چترهاړ अब इंडियन सॉन्ग्स हो आ रेडियो के गना हाँ पर टीवी बांधे अब एंटीना उमंगा तो कड़ा गना ओके अब या तकरीबन नीमा घंटा उमंगा आगा प्रोग्राम दे शौक सारे कतलो हो बहरहाल that was good day خاندان ته چې پاراچینار کې کله تاسو 7th پوری سکول ویلو نه خامخا تاسو دوستان خو به ملته کیو الحمدلله ډېر زما دوستان بیا چې دا ماشوم تو هغه دوستان سره دوستان اوسم شته او سه بهر دي سه لندن کې دي او دوست مې د ډېر خوږ هغه لندن کې دی
او نور هم دلته په خپل نوکرونی دي څوک بزنس کوي نو رابطه ورسره اوس هم شته لینک ورسره ورسره دوه قسم دي کنه یو پارچینار دوستان دي او یو د سند دي او نو دغه د پړچینار زما ټولو سره رابطه کیه رابطه تاسو شته او کانټیکټ مشته الحمدلله او بلکې زما خواهش ته چې زه نن کمزي کې ناست یم بلکې زه خپل دوستانو ته ټلیفونز کوم چې تاسو ما ته راشه او اسلام آباد کې پاتې کېږم نو اسلام آباد خو مرکز دی نو دلته تاسو راځي کې نه ما سره د اسلام آباد چې کوم خپل اسلام آباد جوړ شوی د مخکې دوره خپل نو خاص کر د لاست 15 ایئرز نه بعد چې کوم دلته ریسټورانټس جوړ شو دلته روډونه خولي شو نور پکې ډیر زیات چینجینګ رالي نو زه دا وایم چې دا په کار د موږ خلک انجوای کی خو دغه ملګری چې تاسو وایي چې لکه تاسو د وړکوالي ملګری دي د پړچینار یا د سند هغه نو دغه ملګرو سره چې اکثر تعالی اسلام آباد ته راشي تاسو خپل منځ کې هغه وختونه یادوي څه ډسکشن سره روانې فرندز نو ډیفینیټلی سکول لایف سکول خبرې جګړې سم ټایم ماشومان جګړې کوي کورمه کې موږ تختې برا سره تختې یو بل وها تختې ما توا سکوا انداسې سند یو بل انوایرمنت او هغه کې ډیفرنٹ شیانو خیر ډیر نو بیا خو تاسو سندي مزده وینو زه الحمدلله زما پښتون زیاته زما سندي خاله نو چې زه سندیانو سره کینم هغه ماته وی چې کله چې سندیان مونږ غب شپ لګو نو پښتون پکې راشي نو ماتي چې تا پښتو څنګه زده کړی څنګه زده کړی نو زه ورته هم چې زما والد سه پوسټینګ په پېښور کې زکه مزه کړی نو بیا سم ټایم نو لکه دا ډیر او بل لانګویج چې کوم ده کنه جی لانګویج اکچولی that is a bridge between the cultures نو زه دا وایم چې دا لانګویجز پاکستان تقریبا ماته یو بلوچی نه راځي نو ټول لانګویجز I can speak یا نو هغه دا لانګویجز چې کوم دي دا انسان نږدې کوي حبیب سورونه خويندې تاسو نو زما زما خو خپل پرسنل چې کم ذاتی د فیملی هغه د هم ډیر انټرېسټینګ دی زما والد صاحب سالور ودونه کړی ماشاءالله هغه یو ټیپیکل ټرایبسمن نو اول مور نه زما چې کم دی سالور ورونه او درې خیاندې نو هغه ټول مشرانو بیا ورپسې بیا مور چې کوم هغه غریب په ځوانۍ کې په حق ورسېده خو د هغې پنځلونه وي او ماشاءالله یم دوه ډاکټري دي پکې بهر دی امریکا کې دي ماشاءالله نو بیا ورپسې چې کوم دی زما یو بل والد صاحب چې بیا وفات شو بل واده وکړو نو هغه نه یو ورور او بیا زما مور اخیری او هغه نم زه یوازې یم نو درې میندې وفات شوې دي والد صاحب هم وفات شوی خو زما مور ژوندی دی ما سره دی په اسلام آباد کې ماشاءالله بیا خو تاسو ډیر زیات نیازبین یې مور ته نو ډیفینیټلی د مور پلار بیا لکه داسې وي دا یو ماشوم چې ډیر نیازبیني کنه بالکل زه منم نیازبین وي خو حقیقت دا درته وایم چې ما مور نه والم ډیرې خوړلې دي پورانی په دوه شیانو پرانه مې نه دی کړی زه په ټول کور کې زما چونکې ورارونه مې هم ورېرې مې هم ما سره ایج کیو برابرو نو هغه به زوالم نو هغه به زوالم خو دا و چې زه یو شریف بچی وم خاموش بچی وم او ما وال خوړلی ما روټه ما ته مور نه دی راکړي شپږ غنټې مونځ باندې بچپن کې نو لکه دا یو شی و چې ما ته ویلی چې ته هر څه کوي بچی مونځ به نه پرېږدي الحمدلله عادت ما کې خدای اچولی او بل چې کم دی یو دویم شی کم انټرسټینګ و لکه زما والد صاحب چین سموکر و یو سیګرټ به بل یو بل نو ما ته به مور وی چې ته به سیګرټ نسکې نو لکه زه په خپله سند کې یوازې پاتې شوم په کم ایج کې ما سره به پیسه هم ډېره ولې چې زه د تقریبا 250 ایکړ ځمکې انچارج وم ماشومتوب کې پیسه به هم را سره خو بیا هغه مور یاره یو ما مونځ نه پرېښودو کني زه 1400 کیلومتر ته لرې وم یوازې به وم او دویم چې کم شی و هغه دا و چې ما به سیګرټو ته نه تلم دې سایډ ته نه تلم نه دا خو مور مو بیا راته هغه شي غوسه بشي او خفه بشي الله به خفه شي نو لکه دا ډېر سترونګ ویلیوز وو هغه شیانو زه نن ورځ پرې بچ کړی یم ډېر ښه نو لکه دا یو شی دی چې دا مور نه مې په دې شي باندې او
کپړې به راته واچولې نو ماشومان به وبو تو لوبې کوه بیا به ووالو چې دا ولې دا ولې خرابې کړې دي خرابې کړې زه ستا ټول دا راته چې د څه ته یاد دی پړکوالي کې چې د امي سره څه هیلپ پدې کولو د کور په کار کې څه هیلپ پدې کوم دا ډېره انټرېسټینګ خبره ده چې ما په کورمه کې خو نه په پاراچنار کې خو نه چونکې پاراچنار شهر لایف او الته خو ما داسې او بل ګڼ کور وړونه خیاندي وړي خو په سند کې چې کم ده چونکې زه بیا زما مور به چې کله راله په د جیمي وینټرز کې نو بیا سم ټایم خو بیا موږ هلته مستقل هم پاتې شو نو هغه ما مور سره ډېر کارونه کړي دي او چاته به یقین هم نه راځي نن چې ما څوک ګوري ما د خپل مور لکه ما کور جاړو لګولې دی جاړو نوکران به راتلو زموږ ذمهداران به نو هغه به راتلو هغوی به کار کولو خو ما به شوق نه چې کم ته غوا میخې ما لشلې دي بیا ما شوق نه چې کم د سکول نه به چوټي وکم ورځ نو ما به کور کې د کلي ژوند ما مور ته مټه هغه دغه زک چې موږ نه لسی دا ما کړي ما لوخي وینځلې دي زه شرم خو نه کوم ما مور دا خو هغه وخت کې مور د پاره د کړي او سواده نه رسوم دا خو کې دیش نه دا خو کې دیش چې ستا مور سره رښتې رتلی او هغې ورته ویلي دي چې زما زوی خو دونه کاریګر دی دام کوي هغه جینۍ کوم وخت کې زما مور رښتې ته لاړ هغه وخت کې زوی کاریګرې نه وتی و هغه وتی و د هغه لایف سټایل چینج شوی خو بیا هم لکه ما ته کله کله کور والا وایي چې ته وایي چې ما دا کړي دلته خو ته کچن ته هم نه ځې ځان له خو یو کپ چای جوړې که که نه ما له خو مه جوړوه ځان له خو جوړې که نو ما وایي نه بس اوس فلحال انګیجمنټ زیات شوي دي فلحال دا دی چې ایجوکیشن فردر بیا تاسو ما چې زما ایجوکیشن سند کې چې کم و دیٹ واز سو پور ولې چې ګورنمنټ سکول او ګورنمنټ سکول بیا ګورنمنټ کالج خو بیا چې کله زه اسلام آباد ته رالم نو اسلام آباد کې زما ژوند یو نوی ټرن واغستو نو لکه دا 20 years back actually 22 years back زه راغلی یم خو بیا 20 years back زه یو زما یې شوق وم یو نوی غوندې شی کول پکار دی په ژوند کې زما ټول مرګلي څوک لاړو آرمي ته څوک لاړو زما شوق و ایرفورس سره نو ما دوه ځلې ټرای وکړه چې زه GDP پایلټ شم او I was not recommended by ISSB چې کوم زموږ اداره ده کني ما ډېر شوق و چې زه GDP پایلټ شم نو بلکې بچپن نه یو بچی سوچ کوي زه به جاز الوزوم زه به دا کوم بهرحال بیا میډیکل ته زما دوستان لاړو خو زه نه لاړم انجینیر ما چونکې FSC کړی و انجینیرینګ کې نشوم نه لاړم why not doctor نو ډاکټر ته خو به زه اولا زما خور یو ډاکټري کوله مانه مشره و نو هغه تکلیفونه مونږ کتلی مله ډیره سخته ده دینه به سایډ ته شو نو بیا ما FSC چې کوم د پری انجینیرینګ کې کوله نو چې هغه وشول نو بیا خو پوسیبل نه و چې زه چونکې نو لکه ا پروفیشنلزم ته زه نه لاړم او بیا سم ټایم حقیقت ته دلته په اسلام آباد کې هم چې زه رالم نو آی واز سو اپسیټ پریشان بشوم ابي چې یار ستا پلان کې دوست لاړو ستا پلان کې دوست لاړو ستا پلان کې دوست وګوره چرته ورسېدو تاسو چرته ته خو زمکه پاتې شو تا خو هیڅ پہچان هیڅ جاب هیڅ نشته دا بس کوي بهرحال دلته ما ډېر تکلیفونه کتلې دي په اسلام آباد روډونو باندې ما ډېر تکلیفونه کتلې ولګي تندې ما کتلې دي او درې ورځې زه پراودلی وایم ما روټۍ نه دی خوړلي خو ما به چایو سره بسکټو سره ما ګزاره کړې ده خو تلاش کوم چې سبق خو بهرحال او ټول امپورټنت خبر ده چې ګیو اپ خبره نه ګیو اپ خو مې نه کول خو ما وی چې اوکې بیا اخنه بعد او شو چې دا مې وړر د اسلام آباد ژوند ځان له وستوري دی هغه از ډیفرنٹ خو بهرحال الحمدلله بیا دا هغه سټوري ځکه خره زمونږ ډېر لیدونکي به زمونږ د ډېرو ځوانانو دپاره موټیویشنل هم وي که نه موټیویشن خو ما ته وي که نه چې لږې تندې مونږ تېرې کړې که نه دلته ما په اسلام آباد کې جي داسې کمرو کې هم شپې کړي دي چې اخ کې به فین نه و اسلام آباد کې په دې ګرمۍ کې فین به پکې نه و خو دا و چې ما نه غلط کار به نه کوو ښه کار به کوو سټرګل به کوو انشاءالله الله به پکې برکت and then بیا څنګه بیا داسې وشو چې ما د هیومن رایټس قدرتي ما ته دا کانسپټ رالو ما یار لکه چېرته څه کار په کار دی او ښه کار په کار دی ډفرنټ کار په کار دی نو زه په 2000 کې داسې ډرامایي طور نه زه حج ته لاړم
لکه داخله مې نه وکړي حج ته او زما دلته چونکې د ډیپلوماټیک سرکل کې دوستان جوړ شي نو یو سعودي دوست چې موږ په فوټبال په شریک اور سره کولو نو هغه افیس ته لاړم حج ته تقریبا یو 20 دن پاتې وي 20-25 دن پاتې وي نو هغه پاسپورټونه ساين کولو نو ما ورته مې دا خو هغه نوم الغام دی محمد احمد الغام دی مې الغام دی دا خو پاسپورټونه زموږ پاکستانی گرین پاسپورټونه دي حج خو سپیشل پاسپورټس وي دا څوک دي ماته دیز ار وی آی پیز خاص خلک دي تاسو پاکستان دا زی حج ته په داخلي ورځو کې موږ دوله ویزه ورکو نو ما ورته مې د خاص خلکو کې زموږ شمار کې شي نو ماته تزه ملا زم ماته زما خور ډاکټر صاحب ویلیو چې کچره مشره خور مې د چې چانس وینو بیا بزو نو زه به ټیکټ مې کړ درکم غم کو خو ته صرف ویزو بندوبست نو هغه مې او ته یقینو کا جنې جبا ما په فونو کو دغه افیس نه امباسي نه پارچنار ته نیکسټ ډے زما خور پاسپورت او زما پاسپورت فوټوان د هر سرالو په 2 ورځو کې زمونږه سیم ډے ویزه ولګې دي او په سلورم ورځ زما ټیکټ نه ملاوي دي هغه هم را لاغه اوکې کړې سعودي فرند په سعودي ایرلاین کې او سلورم ورځ سهار مونږ چې کوم دغه مونږه خانه کعبه ته الته ورسول چې الته زه ورسېدم نو خانه کعبه اوای چې ته اول نظر کې کم سوالو کې ټیک شو زما سه شوق بل هم هغه سوال مکړه نه دی قبول شوی خو ما وی الله ته د دې زبکه چې کم خلکو نه تا کار غسته دی هغه کار مانه واله په ژوند کې نو مې به دا سوال الله قبول کړی دی چې زه دلته رالم نو بیا دلته ما د هیومن رائټس ډیر شوق مله د خېګړو خیر خېګړو خلکو سره دا کار به شروع کوم ما شوق چې زه یو یتیم بچو د پاره یو داسې سنټر جوړ کم او مشرانو د پاره یو شیلټر هاوس جوړ شي دا زما ډیر این شوق مې نو هغه بیا د شوق نه لګیا شو نو بیا زه چا بوتلم د پاکستان ډیر یو سینیئر ډیپلوماټ هغه وخت کې هغه سېنیټر اکرم زکی صاحب فورن سیکرټری جنرال د پاکستان یعنی وزیر خارجه پاتې شو زغه سره چا ملوک چې هغه سره زما یو دوست هغه ملوک رم او هغه ورته وی دا د ایډیا دی او دا هیومن رائټس دا او دا بهرحال هغه یو سټوري دی خو هغه زکی صاحب زدا سی یو میاشت پورې اوتللم مختلف اکټیویټیز کې چې ګورم دا چونکه هغه یو ډیر انټرنیشنل پرسنالټي و دا د ورلد بک کې دا نوم راغلی دی نو هغه نه بعد مونږ په دې شی باندې رالو چې اوکې پاکستان کې به یو هیومن رائټس ارګنایزیشن جوړو او هغه به مونږه دا به چې هغه بغیر ملکی امداد نه علي او صرف پاکستان کې مخبل مدد سره خلکو خدمت کو او په ګراس روټ لیول بکو هغه کار به موږ شروع کو نو الحمدلله غنه به موږ ته خدای ډیره کامیابی نو اول هغه تاسو چې لکه تاسو خو ډیر ایوارډز او ډیر ستاینم تاسو ته ملو شوی دي نو دا راته وایي چې هغه بیا څومره وخت کې کامیاب شو څومره ګران او تاسو د پاره هغه اسټابلیش کړو جی ګران خو ډیر زیاتو ګران خو چیلنجز بیا زموږه سوسایټي کې چې کوم او تاسو سوسایټي ده الته خو ته چې کله ان جی او نوم سو کووري هغه د ایجنټ ته د ایجنټ نو لکه مانه وړې وړې حمله هم شي بیا ز په 2007 کې کډناپ شوم زه بیا ټیرریسټو کډناپ کړلم زه ورته ټیرریسټ وایم 2007 اوکې دا بس هغه ایټ دغه چې په کې پی کې نیمه دغه را روانو بم بلاس کار شروع شو دهشتګردي نو زه هغه بیا کډناپ شولم در ادم خیل کې نو بیا مشپه ګروزه التم تیرې کړې او بیا الله راته یو نوې ژوند راکو هغه هر څنګه یو هغه پسې ځان له و سټوري ده هغه سټوري خو به اوریدن غواړي هغه موریدن غواړي نو دا چې الله فضل و کرم سره هغه الله ماته خو بیا ماته وی چې زه چې کله ریلیز کولم ماته اوکې وعده وکړي چې ته بیا د ان جی او کار نه کوي ما اوکې وعده ده نو ما ځکه مې دا خو د دروغ وعده دی ولې زه خو نه کار کوم یو کار دا خو نه کار دی نو ګوره جی هغه خو اصل کې دا غي دا سوچ او کانسپټ چې دا ټول ویسټرن ایجنټس دي لکه خلک څوک ان جی او تاسو څنګه چې ان جی او نو موري خلک په معمولی خبره باندې مړو کو دا غي سینې باندې بلیټر ورته کېدول چې دا کس ایجنټ ته دا مونږه مړ کو ها نو بهرحال هغه تکلیف خو ډیر غټ تکلیف چې کله ز کم اورځي روډ نه او چتولم چې دا کډناپ کولم نو کوه ټنل نه چراوتم ما سره فیملی و زما مور و زما بچیو لکه دوا وړه ماشومان می او کور ولا را سره و وريرا را سره و ټول ځان نه نو دی معنا روډ را ته بلاک کړو په ډیر تکلیف سره بهرحال هغه ډیفینیټلی چې انسان کډناپ کوي نو دا څه خو نه وي خو لکه زه بوتلم ته او دا زما
کور ولا تکلیف ما دا کوم کنه چې لکه مور او خاص خاص مور بچي غریبه خو مې بهوش وا په گاډي کې بیا کور ولا مې چې کوم واغه دوره بهادر وزویم چې هغه ته سلام پیش کوم چې هغه رااله گاډي مخته ودرېده چې کم گاډي کې زکه نه ولې ها چې نه دا منه بوسي خو بهرحال هغه یو ډېر تکلیف دی هغه ما د پاره یو ټایم خو شکر چې تیر شو او الحمدلله خدای ته صحیح سلامت لکه دا هغه تاسو چې زه رالم دی طرف ته وغلطه کې دا هر ځای مثلا د کې دا وکنه چې ګوره بیا هغه لکه چې زه کله کډنیپ کولم نه غنه مخ کې ما په 2007 کې اگست کې فرست جنا یوت ایوارډ ملو شو پاکستان ګورنمنت یوت د پاره یو ینګ ځوان د پاره یو ایوارډ ورکول چې چا سرویسز وی فار د کمیونټي نو هغه ماته ملو شو هغه نه علاوه په مغه اگست کې د پاک افغان پیس جرګه په کابل کې نو زه دا هغه ټولو نه ینګست ممبر وم هغه هم زه لاړ وم نو دا ټولې خبرې هغه ته داسې وی چې باندې جوړېده کنه باندې جوړېده نو بهرحال دا خو خدای چې د مور دعا چا سره یو تاسو چې دا هغه لکه تاسو چې دا زما د خدای په کور کې ځان سره دا غوښتنه و چې الله مال داسې یو کار راکړي چې د خلکو خدمت وکړي شم نو دا هغه ټولې وجه وي چې تاسو دومره سخت لارو تم لاغي خو الله غي نه روي جی الحمدلله الله تعالی لاک شکر دی بل می دا وی چې ګوره هغه چې زه کډنیپ کې شپږ ورځې وم نو ما خپل ما خو ته چې مونږ خو مې الحمدلله ولا نه عادت خو ما نیکسټ ډے داسې اول 2 بجې زه ورځې دی کډنیپ کړم په نیکسټ ډے دی خبرم نو دا چې کوم خلکو سو مارو جه شروع کړ زه خو روزه نیسم نو بیا خفاو دی وی چې نه تا مونږ ته ویلی وای مونږ به تعالی سره بندوبست کړو په سحری کې اسه ما یار I don't need ماته نه د پکار خو بهرحال نو ما روزه شروع کړه بیا په شپې به الله ته سوي چې په سجده کې ما داوي چې یا الله صرف یو ګیلا قوم کني ګیلا نه د کوم پکار یو ګیلا قوم هغه ګیلا داده چې هغه خلکو دعاګانی چرته دي خلکو دعاګانی چرته دي نو بلیو می چې هغه دعاګانو زه هغه کړلم هغه وساتلم ها بیا چې کله هغه مال خپل موبایل راکو چې کله زه شپږم شپې ریلیز شوم موبایل چې کله ما اون کو نو هغه کې هغه وخت کې ماته suddenly more than 500 messages رالو ټوټل د دعاګانو چې خدای دې محفوظ ساته الله دې زر خلاص کا الله دې محفوظ ساته نداخ کا دعاګانې چې زر خو بیا تاسو سیاست طرف ته راتللی ته ما اصل کې چونکې زه د قبایلی سیمو سره وم او قبایلی سیمې چې کمی دي دا ډېر اګنور پاتې شوی دي په ترکیه کې او په تعلیمي لحاظ سره او په هغه سره نو ما دا سوچو کو چې زه به فوکس کوم نو زه د نېشنل لیول پولیټیکل struggle هغه نه کوم زه به چې کوم نو زه به د ریجنل د خپل قبایلی سیمو به کوم د چې ضرورت فاټه وي نو ما هغه د پاره کا تاسو یادېږي په 2010 کې د پاکستان پیپل پارټي په حکومت کې التا پولیټیکل پارټي ایکټ ایکسټینډ شو اجازه یې ورکړو چې تاسو سیاسي جماعتونه دلته اخکای نو بیا ما الحمدلله اول قبایلی سیاسي جماعت ما جوړ کو د قبایلی سیمو د پاره غنوم متحده قبایل پارټي نو دا کنونشن مونږ په نشترحال کې وکړو بیا ما کوشش وکړو هغه تقریبا 4-5 کاله مونږ سټرګل وکړو خو هغه شان پازیرای بیان نشو ملو لکه خلکو نه قبایلی سیمو نه ماوي چې د خلک بونو ځوانان برغوند مشران برغوند ځان له یونټی شي خپل پارلیمنت ته بلاړ شو هغه زمونږ صرف د قومي اسمبلی کې ممبرانو خو بهرحال ما 2008 الیکشن مو کو کامیاب پکې نشولم نور دا خو د پولیټیکل پارټي نه مخ کېو نو اسټرګل ډیر زیات اسټرګل وشو خو هغه سي کامیابی پکې رانله نو بیا چونکه عمران خان صاحب سره زما خپل ملاقاتونه زاړو او خاص کر د قبایلی سیمو په سکیورټي په حواله باندې هغه په حواله باندې وزو ورتلم به ملاوي دم به بنی غالطه نو ماته اولا هم دی طرف نه هغه خو دعوت چې راشه جوائن کا خو ما چونکه خپل قبایلی سوچو نو زه نه راتلم خو بیا ما ډیر لیټ په 2019 کې ما هغه پارټي هم چونکه حکومت کې هم رالو ما وی چې نه اوس هم ټایم دی چې زه خپل علاقو د پاره وکم نو هغه دا چې دی سره په 2019 کې شامل شو چې زه شامل شولم نو بیا دی مالا سنټرل سیکریټري ویلفیر جوړ کړم او ممبر سنټرل ایگزیکټیو کمیټي جوړ کړم خو چونکه دا وینګ نو دا انصاف ویلفیر وینګ نو دی بیا مشوره وکړه ما سره هم خو پارټي او بیا خاص کر د پرایم منسٹر ویژن پروموټ کوونې د پاره هغه دا وی چې د پارټي کې دنه مونږ ته یو ځان لا د سیوینګ پکار دی نو هغه انصاف ویلفیر وینګ نو ورکو او د هغه مشرتوب بیا مالا راکو نو د هغه کارم تقریبا هغه هیومن رائټ سره
سیمیلر دی چې کوم پریویس 18 ایئرز ایکسپیرینس ده نو دا ډیر ښه لو میرج هم کړی کا ارینج نه ارینج میرج ده ارینج میرج لکه د مور په خوخه باندې نو موږ څه چې نه ده د چا په خوخه خبره بس نصیب خبرې دي او څه یو دوست په ترو زموږ یو فیملی ټم جوړ شو نو بس الله وایي چې دا رشته په اسمانونو باندې کېږي خو لکه اول تاسو مور ته ویلو چې دا جنې مې خوښه درلو بالکل ما مور ته ویلو خو هغه اصل کې مور مې چې کله فرست ټایم نو بیا خدا سي مو وایې کنه چې دا ارینج میرج نه خدا ته وایم کنه نه ما بیا مور ته ما کتلی نه وانه ما خو فیملی کتلی وکړه جنې ما نه وکتلی خه جنې نه بیا څنګه لا ورته وای چې تا نه خبرې کړې وي څه کړې خه ما کې جنې کتلی و تاسو ملګری دي چیرې نه بالکل فیملی او هغه پېښور کې پاتې کیدو زه اسلام آباد کې پاتې کیږم هغه بیا ما چونکه فیملی انټروډکشن او چاپوترو بیا ما مور او زما دوه خويندې او هوا ډاکټر صاحب او بل خور مې د امریکا کې د هم راغلی و ما تاسو لاړ شئ او ګوره جنې او دا رشتہ مې خیر چې هغه لاړو سار ما خام ترالو مې زس خوشخبری خو به راوړي نو ټول مایوس او مې څه چل چې مونږ خپل تراړو خبره مې مونږه مې لولې یار دا غي منټل سیټ اپ او زمو کې ډېر فرق دی ها ډېر چت خلک دی او دادی مې لبان دې تاسو نه نقصان وکړه چې تاسو ما بوله دوه گاډو کې مې ولي غله او دا شان مې درته واوسو شي نو اتنا بس مور مې خاموش هغه خو یې نه وې اخور مې ډاکټر یې هغه مې چې مرور د زینه سایډ ته شه خو بیا او شو ځکه چې قسمت بیا کوره بیا نصیبونو ملته وشو بیا هم تقریبا کال کې دنه بیا خبره دوباره ډایرکټ روانه شو او بس الله او یو ادم کړي دی کنه او ډیفینیټلی هغه ځکه ما ځکه دا یو پنځه چې لکه یو ادم کړي دی کنه ما والد صاحب څلور کړي دی ما شوق ما ام اوکې ود مان ډیره ښه ده ماشاءالله ډیره زیات همنه حبیب صاحب چې تاسو راغی کامیاب اوسئ او تاسو پراتلو باندې واقعا تاسو کیسې تاسو خبرې چې موږ ور دي نو یو خدا چې موږ خوشاله چې تاسو غنې شخصیت زموږ په ټولنه کې په سوسایټي کې شته دي بل تاسو چې کوم د سخت او د کم خبرو تاسو کړو ناغه زموږ د نوي نسل لپاره موټیویشنل کیسې دي چې هغه موټیویټ ځکه چې سبا خلک زموږ ځوانانو کې یو پرابلم لري چې هغه چې په شلشم په تلي کې زرغونه مثلا داسې خبر دا به داسې کیږي نه نو هغه ټایم بالکل خوشاله اوسئ ډیره زیاته مننه تاسو هم ډیره مننه ډیره مننه ثانک یو ها لیدونکو په خیر پښتونخوا کې اوس یو د مره د مالو بیا واپس راستانه کیږو هم پښتو ون یو نوې سفر په خیر علي ستړي مشي په خیر پښتونخوا ته په خیر پښتونخوا کې اوس موږ سره یو داسې ملمري زلیدونکو تاسو چې جرنالیزم او جرنالیست چې کوم وي څومره چې د هغې اوس خو خیر ټلویزیون راغو نو موږ دا ښکارېږي چې دا جرنالیست چې کوم دي نو د دوی واه ژوند دی خو دا ډېر مشکلاتو سره او ډېرو پرابلم سره هم مخ کېږي ما سره یو داسې ځوان جرنالیست په خپرونه کې ناست دی زه پرسنلي هم هغې پېژنم خو د هغې نوم به ستاسو لپاره نابلده نی ما سره احسان ټیپو محسود ناست دی ستړی مشئ مننه ډیره مننه ډیره موده پس ستړی مشئ ډیره موده پس بالکل څو کاله منځ کې تیر شوي دي ښه زه بس دا خبره کوم چې ستاسو ماشومتوب په وزیرستان کې تیر شوی دی دلته تیر شوی دی که ته برګر محسود یې لکه برګر موږ هغې ته وایو چې تعلق خو یې د وي د هغې لکه زه خو چې ته تللی نه یې هلته کې پاتې شوی دلته اسلام آباد یا پېښور کې د ما پلار اصلي الته پوسټینګ وخت ټایم کې لکه وزیرستان کې افغان ریفیوجی د یو ان ایچ سی آر سره ولته او نو اخ په وجه د مونږ ایجوکیشن هم انیشلی چې کوم پرایم ایجوکیشن ورته ویلې هغه ملته شوی دی نو الته شوی خو دا چې ټول فیملی کې ایجوکیشن یو ټرند نو کوشش وو د والد صاحب مو چې ایجوکیشن لپاره مونږ خپل ماشومان بل ځای ته ولېږو لکه الته خو د پرایمري نه بعد بیا ایجوکیشن نشته یونیورسيټیز یا کالجز نو بیا ډي ای خان ته مونږ شیفټ شو نو ډي ای خان کې اف ایس سی پیر ګریجویشن او هغه نه پس بیا موږ راغلو اسلام آباد کې او سپور اسلام آباد کې او بیا دلته اسلام آباد کې جاب ملاو شو نو د میډیا سره هغه اسوسییشن ډېر تر اوسه پورې روان دی اوس به مخکې پته لګي چې کوم د میډیا حال دی هغه اوس مخکې خبره کوم چې به درته وایي چې جرنالیزم دی خپله دی وایي چې زه باید دې طرف ته راشم او که دا اکسیډنټلی و یا تا ته آفر د جاب داسې راغو نو بیا
او زه کم چې ټرینډ زموږ سوسایټي کې هم لکه وزیرستان کې او بیا زموږ چې کم فرند سرکل دلته نو هغه سیول سرویس طرف ته CSS یو کریز جوړ شوی وخت ټایم کې چې یار آر یو پیرنټس په دا غوښتل چې زما زوی چرته افسر جوړ شي سرکاري افسر بالکل او چې نورمال ګریم خو زما اول شروع نه لکه هغه د والد صاحب نه شی ماته ترانسفر شوی و چې د بچپن نه دوی اخبار اورو نو ما به اخبار کتو لکه اردو اخبار بو نو هغه وجه نه د ما ذهن کې یو شی وګڼه چې د میډیا طرف ته کزه چرته لاړم نو بیا چې څنګه لکه د مونږ ماستر کمپلیټ شو نو دلته یو تینک ټانک و اسلام آباد کې نو اکثر ما کار شروع کړو نو وخت ټایم کې مالی کلم شروع کړل لکه مختلف ډان نیوز شو فرنټیر پوسټ نو د لپاره چې مالی کل شروع کړل نو ماته مین وایل اپروچ شو د فورن میډیا ته طرف نو ما هغه بیا جوائن کړه ښه دا راته وایي چې څو وروڼه خویندې تاسو دا راته وایه مونږ شپږ وروڼه یو څلور خویندې یو نو ماشاءالله مونږ او نو تو ښه زه چې د ټیپو باندې پیژنم دا احسان ټیپو محسود شو نو زما لپاره ما وایي چې دا زما مېلمه چې کوم دی د را روان دی نو ما وایي چې دا خو زه ټیپو په نوم باندې پیژنم او موږ دواړه ورور خور جوړ شو په 2016 کې که نه او هغې نه پس موږ ورور خور جوړ شو موږ انټروډیوس شو بیا موږ غیب شو هغه وخت کې زه کراچۍ کې وم او د اسلام آباد کې وم بیا زه کابل ته لاړم او بیا موږ ملاقات ونه شو که نه ښه دا راته وایي چې ته مشر یې که کشر وروڼه خویندې زه په دریم نمبر یم دریم نمبر دوه زما نه مشري وروڼه دي دا چې دی لکه مونږ دا وایو چې لکه ته فرینډز مونږ دا وایو چې ته وران یې نو ته په وروڼه خویندو کې هم وران یې که نه مونږ ته وران ښکاري زه بچپن کې خو ډېر شریف وم او شای شانته هم خو چې د میډیا ته راغلی یم دا الزام په ما لګي چې په ما میډیا کې خو زه یم زه څونه خاموش یم چپ یم خو تاسو دواړو طرف ته لکه زموږ نیوز انټرټینمنټ میډیا ما خلک دونه ورانې نه وي پکې د جرنلزم او دې طرف نه او د نیوز میډیا چې کومه ده په دې کې ورانې زیات دي ښه دا راته وایي چې کله تاسو راغلئ ستاسو آیډیل یا الګو چې کوم څوک په جرنلزم کې یا څوک دی یا څوک ګوري زیات لکه شروع کې فرانکلی لکه زما هغه شی خو لکه ما به زیات کالم سټډي کول په اخبار کې هم کنه نو نیوز طرف ته به دونه زما توجه نه و شروع کې خو زه لکه انسیډنټلی هم ویلی شي چې میډیا ته هغه شی مې هم په ذهن کې و خو تر اوسه پورې زما داسې آیډیل جوړ شوی نه دی هر انسان کې فلاس کې دی شي نو هغه آیډیل تر اوسه پورې نه جوړ شوی خو یو شی دی چې په هغه باندې کمپرومایز نه دی پکار یو جرنلیست ته چې کوم لکه ابجیکټیویټي ده فیرنس په ریپورټینګ کې نو دلته ماته هغه شیخ کاری چې دغه پاکستان میډیا کې دغه شی ماته ډېر کم ښکاري لکه تاسو جرنلیست دومره آزاد نه دی امین لکه هغه وایي چې اوپنلی څه خبره یا دومره دغه نشي کولی داسې وایي یا ښه بد ته بد نشي ویلی داسې وایي او هغه ایشو هم شته پکې خو په جرنلیستو کې داسې کسان هم شته چې اجنډا بیسټ لکه جرنلیزم کوي او څه خپل مقصد وي په زړه کې ساتلی وي یا په سترګو کې به هغه شی وي نو هغه دپاره د هغه ټول جرنلیزم به هغه شی طرف ته لکه د دوی نو دا خو بیا زه وایم چې فیوچر به نه بیا سی پاکستان کې د جرنلیزم لکه فیوچر خو اوس هم لکه تاسو به خبر وئ چې د اوس ریسنټ هغه کې کوم واقعات وشو که نه څه حملې هم وشوې جرنلیستو خلاف لکه زموږ ډېر ښه ملګری اسد علي تور او لکه هغه اپارټمنټ کې هم که نه اکثره چې کم کا هغه وشو کسان نه اپارټمنټ ته ورده اکثره فزیکلی ټارچر کول دي نو هغه شی خو روان دی بل نو هغه تر اوس نه دی چې کله هم د مشرف ټایم کې د پرایویټ چینلز یا میډیا ته یو بوست ملاو شو نو هغه ټایم نه بعد هغه شی روان دی دا خو د جرنلیست سره اوس نه دی که نه که دا تاسو موږ وګورو وروسته 2008-9 کې چې کله څه ورته وایي چې بم دماکې وي دهشتګردي نو زموږ ډېر جرنلیست چې کوم دي هغه هم ووژلی شو که نه نو دا زموږ جرنلیست تاسو هم پیژنئ چې هغوی بیا بهر لاړل د دې ناخوالو د وجې نه خو بیا شکر دی چې هغه سټاپ شول هغه سټاپ شول که نه اوس لکه ټول چې دي هغه آزادانه ریپورټینګ کولی شي جرنلیزم خپله کړنې چې دي هغه کارونه چې دي هغه مخکې وړي نو زه فکر کوم چې فیوچر کې به انشاءالله دا ناخوالې چې کومې کېږي دا په کار نه ده چې وشي ځکه خاص کر د جرنلیزم د ودې دپاره چې هغه پرمختګ وکړي که نه او انشاءالله چې کوم تر د ټیرریزم په وجه باندې کم هغه ته جرنلیستو ته کومه خطر وه اوس ډېره کمه شوې ده لکه اوس خو ډېره کمه شوې ده هغه خو بل طرف ته دا دی چې مختلف کوارټر طرف نه اوس هم دا کوشش روان دی چې هغه میډیا کربز چې کوم ورته وایي سینسرشپ هغه شی روان دی خو دا د میډیا حصه ده لکه پاکستان یو لکه ایوالوینګ ډیموکریټک کنټري ده نو په دې کې دا شی نه فیس کېږي که نه نو دا بینګ ا جرنلیست نو دا خو بیا ډېر څه ورته وایي چې سټرسفل جاب هم دی که نه ما وایي که نه موږ چې اکثره ټي وي کې ګورو موږ چې هو دا فلانې صاحب چې دونه ناست وي دا چې نو دوی به ډېر ریلیکس وي د به سیدي به راشي پروګرام به وکړي خلک سبا ته د هغې چې دی نو هیډلاینز
جوړ شي او خلک هغه په سوشل میډیا کې دا خو سٹار دی خو دا ډېر سټریسفul لایف دی یو سټریسفل هم دی او د تاسو خبره هم ټیک دی چې په سیم ټایم په دې کې داسې لکه خلکو شته دی په دې میډیا کې چې هغه لکه ډېر د مزې ژوند هم دی او لکه فاینانشل پیکیج وګورئ بالکل لکه هغه د کروڑونو روپو مالکان دي سلیبریټیز جوړ شوي دي پرایویټ جټ لري او خوا دې خوا ګنه لکه زموږ انټرټینمنټ میډیا سټارز چې کوم دی هغه دونه ما سره رکشا نشته دوی په ویډیو کې نه ته څه وایي چې دا د سیلري نه راځي دا پرایویټ جټ کنه دا سو ګفت کوي لکه دوی سیلري پیکیج هم دونه لکه بره وي دونه زیات وي چې په هغه کې د پاکستان کې یو لگژري لایف سټایل مینټین ساتلی شي لکه دې سره نور هم پیکیجز وي لکه نور هم پیکیجز ګاډي هم ملاويږي هیلث کیر هم دی ورسره کور هم ملاويږي او چې انټرنیشنل ټریولینګ نو په کې بزنس کلاس هم او تاسو هم څه خلک پیژنې کنه چې هغه ماشاءالله ډېر ښه ژوند دی مونږ هغه ته مشر وایو کنه او مشر زم پیژنم بالکل او یس زه خو خیر داغي کور ته لاړم او یس ما پیژنل دي خدا اوس دا ما اوس خندا راځي ټیپ ډیر روان دی هغه کور اوس مونږ ته وکړه ملاويږي نو تاسو ته ملاوي دي شي یاره هغه خو په ما د هغه وخت نه وسی وګړي چې جرنالیزم تراشه ما به دا زما کار نه دی دا تاسو غوډه خبرې زه نشم اته دا کوم شروع په کار دي تاسو عمل پکړې وای سیریسلی لایک ایون اوس چې زه واپس بیا پاکستان دراغم نو بیا راته وای چې ګوره ته دې خو ما دې هغه اوس خو بیا ما دې باندې رونکي خانو سیاست په کله پری دی سیاست په کله پری دی خانو سیاست دې شروع کړ نو هغه ما ته وای خو زه فکر کوم جرنالیزم دې که هر یو فیلډ چې ترسو ته زړه نه هغه ایکسپټ نه کې یا تا ته پته چې دې کې کولې شم کار ما خیال زما کار چې هغه انټرټینمنټ دی نو که زه دې کې ما ته ښکاري که زلته لاړ شم نو بیا به ما بچا ته ډېرې تیزې خبرې کړي چا ما ته تیزه خبرې کړي زه به ورته جاړم بیا داسې راغلي لکه شته دی هم که نه په میډیا ته راغلي دي لکه ټاک شو هوسټ خو هغه هلته ایډجسټ شوي نه دي اوسه پورې هم که نه نو اوسه پورې هغه چې اصلي کوم بیا به زه ستا غوندې غټه شم او غټه به هم شي او بیا به دا وي چې خطرې به هم فیس کوم که نه هغه ما تاسو وایي که نه چې د جرنالیزم مطلب دا دی چې ژوند ډېر سټریسفل دی داسې نه دی چې ریلیکس دی که صحیح ته جرنالیزم کې ته غواړئ چې لایک ټاپ خلکو کې ستاسو نوم راشي یا ښه کار وکړي یا دا یو ښه دا راته وایي چې الکترونیک میډیا دا او پرنټ میډیا دا کنه نو دواړو کې ستا په نظر باندې کم یو زیات ایزی دی کم یو زیات سخت دی کم یو زیات پوهه غواړي کم پوهه غواړي لکه زه پرسنلی زما اپینین دا دی چې پرنټ میډیا اصلي چې جرنل جوړیږي نو د پرنټ میډیا جوړوي نو په کې دونه زیات انګل چې هر شي ته به ګورې که نه یو ورډس چې دی که نه هغه به کاونټ کېږي هم که نه او ویټ کېږي به هم که نه او سټډي هم هغه ته پکار وي بیک ګراونډ هر شی ته پکار وي چې کوم الکترونیک میډیا دی نو هغه خو زموږ داسې ملګري هم شته دی که نه د مشر نه علاوه مشر نه علاوه چې 15 منټ اول به تاسو سره ناست وي چېرته په کیفې کې گپ شپ لګوي بیا به درته ووایي چې ابھی تو شو کا ٹائم ہے میں ذرا ہو کے آ جاؤں سس اسٹڈی میں نہیں یو شی میں نہیں بس لاړ بشي ګنټه خدا غیر ریسرچ ټیم یې کنه بابا خو ریسرچ ټیم دی لټرم پټرم خو تاسو کتلی دي کنه خپل کنټریبیوشن خو نشته پکې ها او چې کوم د پرینټ ول دی هغه غریب خپل کنټریبیوشن زیات یو پکې خپل ایفورټس کنه مشرا ټیپو چې کم دی کنه تاسو راغسته دا اوکې دا چې زنوم د دونه مو د پاکستان کې مشر چې کله پرینټ کو ډیر خو لکه زموږ ایډیا الکترونیک ته لاړو خنه شو ناراض شو او بیا لګ دا خداغه بوکس را روان دي کنه او بوکس ډیر خدي ها نو تاسو دوی چې پرنٹ میډیا چې د اغه د پر جرنالیست الته زیات خېږي چې هغه په خپل ارسه کوي ریسرچ کوي ځکه چې لیکنه کوي کنه او آرټیکل که تاسو کتلی امام سوزلا ډیفرنٹ دغه ته کتلی دي لیکلي دي کنه لایک بي بي سي او د لپاره خیر زما لیکنې زما آرټیکل خدا سي چې ما باندې کله څه انسیډنټ وشي او زه هغه په وجه ډیر سوته و دردېږم نو زه ولیکم خبرې ولې کله چې زه هغه سچوشي په هغې باندې زه لیکنه وکړم نو زما د زړه بوج ما داسې ښکاري چې لکه بوج سپک امین چې ما چا سره شیر کړه ایټلیسټ زما په زړه زما په ذهن کې څه دي ما خپل پوینټ اف ویو کېښوده کنوی شي یا به زه کنوی شو که څوک یې مني که څوک یې نه مني ایټلیسټ ما دا خبره وکړه نو ستاسو هم داسې چې تاسو آرټیکلز لیکئ یا دغه مونږ هم آرټیکلز په کې هم لکه ډېر زیات هرډلز هم پکې راځي بیا د تا پرسنل لکه فیلینګز هم پکې انوالو شي لکه تاسو ته ښه پته ده چې د وار ان ټیرر او دغه ایشوز چې کومې دغه کور کوم نو په دې کې دا سم کېږي چې د تا علاقې خلک پکې سفر شوي وي چېرته
یا په دې کې ماشومان ټول کنه نو هغه پرسنلی پتا باندې سایکولوژیکل هغه تاسو ریلیټ کیږي نه خلکو سره خو چې هغه بیا ځم خامخا بالکل عمر دی لکه زمونږ علاقې کې ټوله پښتونخوا کې چې کم لکه د وارن ټیرر یو پیریډ خدای او سالات ډېر خکړی دي نو هغه یو پرسنلی د تا سایکولوژیکلی هم تا افیکټ کوي او ته حکم غني د خپل خلکو د خپل خاورې چې نه پکړ د आवाज ورسوم بالکل او په دې کې لکه زما کوم نیوز ارګنایزیشن یا زما اخبار چې کوم د نیویارک ټایمز کنه نو هغه کې زما یو داغه هم لکه یو پرسن پیشن ورته ویل شي چې یار زما د علاقې आवाज چې کوم سفرینګ د خلکو داغه چې صرف پاکستان ته نه ټوله دنیا ته ورسي نو دا هم یو موټیویشن وبکه نو او ډیفینټلی تاسو خبره بالکل ټیک دی چې څه د انسان سره خپل کیږي نو هغه چې تشه ته بیا کنوي کې رواسي نو هغه امپیکټ هم بیا زیات امپیکټ هم زیات وي انسان خپل مې چې اوکې صحیح د کسو کې منی کړم ایز ا لیکوال یا آرټیکل لیکل والا دا علاقه خلک یا دا غزي خلک یا انسانيت ایون موږ بداو وای چې زره او اټ لیست ما دا خلک دا موضوع ریپرزینټ کدي چې دا ما ورسول خلکو ته دا اناونسمنت کوم یو کال مخکې چې کوم واقعیا شوی دا د ماته دا بنوي نه پکار دی دا خو شریک شه دی سنت مو پورا کړی دی دا ډیر چالاک دی دا لو میریج دی که ارینج نه ارینج میریج دی نو څونه چې ما ته پته ده او ارینج میریج دی ارینج بیا لو شوی ځکه چې اوس لو دی نه پوسټ میریج لو دی دا ها پری میریج لکه ارینج دو د فیملی خو خوا زموږ خپل لکه ټرایب نه تعلق ته دلته اسلام آباد بیسټ فیملی و بالکل ما ته پته ده نو او خو اول خو ارینج خو اوس دا واده نه بعد اوس لو میریج عمر ماشاءالله ما خري چې خوراکونه در باندې خړیر کوي چې صحت ډیر ښه شي او ډیر زیات لکه ما به مخکې دا و چې د ریپورټینګ د جرنالیزم په وجه به بریکفاست دا بارنه سکیپ کېدل هغه هوست څنګه پاسم کنه تیار شه پراته وي کنه خو هیوی ډایټ چې کوم بریکفاست نو هغه ښکار یم زما دا اول سونه هینډسم سمارټ ما وی کنه چې ما د لګدا څنګه کې دیر چې اوس ما مخامخ کتلې مون خبرې کړي او هغه زنن سلور کال بعد ګوره موزین نه پیژنم ما ته مې کته دي سټوډیو ته راځنه شوی او تاسو سره فارمر السلام علیکم کړو نو مې ته ما به صرف دا سوچ کړ چې دا لک ما چرته کتل خو ما ته پیژندلې بیا هم نشوي ها ټیپو دراته وای چې نوی الکان جن کې دي اوس موږ هم پښتون چې کوم دي هم نیوز شروع کو او هغه کې موږ سره نوی الکان جن کې دي موږ هغه ټرینډ کو او څنګه چې تاسو د هم پښتون دا شکل ګوري چې د انټرټینمنت حواله سره یو ډیر ښه چینج راغلی دی موږ غواړو چې نیوز کې د پښتون نیوز کې یو ښه چینج نو دغه نیوی جرنالستانو ته تاسو سویل غواړي نه صرف د هم پښتون دنیا کې نړۍ کې چې هر ځای کې دي خاص کر زمونږ د پښتنو د بلکې د افغانستان چې کم دي کنه نو دوی ته تاسو وینا سوي چې بینګ تاسو دونه ایکسپیرینس هم دی ته د هغه علاقې سره چې الته کې همیشه زپل شوی دا غي لکه کنه نو هغه ریپرزینټ کول او بیا هر ډز راتلو بیا خپل ګیو اپ کول نه مخکې تل دا ولې سره دا لکه په اول ټولنه اول خدای چې پښتون یو ډېر ښه ایډیشن دی لکه دونه دلته پټای هغه موجود ویکیوم یو په پښتو نیوز میډیا کې لکه انټرټینمنت کې هم په خپل ځای کې نیوز میډیا یو ډېر زوري وکنه نورم دلته چینل شته خو پښتوان لکه سونا چې د دوی سیټ اپ دی یا منیجمنت ته بالکل لکه هم نیټورک یقینا یو نیټورک ته ریسورسفل دی کنه نو هغه شنو دا انتهایی یو ضرورت د پښتون بل د پرسید دلته نه په افغانستان کې هم کنه او میډیا نن سبا هغه یو سوچ جوړ شوی دی چې دوی ملکونو د عوامو په منځ کې کوم بری جوړیږي نو میډیا جوړې دی شي او په دې کې لکه شکم نشته دی د ټولو غټ مثال دا دی چې ټرکش کم دلته اوس کانټینټ ردی ډرامې نو هغه دلته ډب کېږي نو څونه زیات ویورشپ کنه لایکینګ دی نو پښتون هغه رول بالکل پلی کولی شي پښتون چې کومه د هم نیوز ډرامې دي چې ټوله دنیا کې د پاکستان یو برانډ دی هغه ډبینګ مو د نظر شغه په هم نیوز نه چلیږي په هم چلیږي ډرامې دا سکه هم نیوز انټرټینمنټ جوړ کو وای ټي خیال کا ودا سکه ها او دونه کنفیوژن په منځ کې راغله چې بګارو چې هم نیوز نن سبل وای هم ول ډرامې هغه چې ډب کېږي تو کې چلیږي پښتو کې نو دا هم یو کانټینټ ته کوالټي کانټینټ ایگزیکټلی او بل نوی چې کم جرنالیست دي نو اول خدا ورته پکار دي دا سوچ پکار دي چې لکه څنګه په سکرین یو فیس ښکاری چې لا یار دا دې کې ډېر خوند وي مزه به هغه شی شته پکې کنه او خو چیلنج دوم ډېر زیاتی پکې ګیو اپ کوي بنا مهنت کولم ندی پکار او شلشم په تلی کې نظر غونې دی له ټایم ورکی کلونه اخلي کلونه او چې کم شی په سکرین ښکاری نو هغه چې بیک گراوند کې دی اصلي کار هغه وی کنه ټول چې کم ورک اوټ شوی وي مهنت دا ضروری دی جرنالیست لپاره جرنالیست هغه انډرستانډ کول پکار دي یا میډیا ایتھکس چې کم دی فالو کول پکار دي اوبجیکټیویټی شو دا ټول شی نه پکار دي
چې هغه دوی فالو کی نو بیا به یو ښه جرنالیست د سوسایټي دپاره هم د ملک دپاره هم پښتنو دپاره هم د پښتون دپاره هم ثابت شي ماله به څه مشوره راکې اخره کې زه څنګه جرنالیزم وکړم که زه راشم میډیا ته او مشر خو ډېر سخت زور لګولې کلونه نه چې زه راشم تاسو خو د میډیا نه زیات سیاست کې ما ته زیات پوټنشل ښکاري داسې خبره اوکې تھینک یو سو مچ ټیپو چې تاسو رالی اوکې ډېره زیاته مننه واقعي ډېره زیاته خو فور لانګ ټایم موږ میلاو شو کینو به ته زه مشر به کینو او ساره چغلیانې به ته زه خورم یس اوکې سو لیدونکو موږ سره اوس یو دمره دمالو بیا واپس راستانه کیږو په خیر پښتونخوا ته ویلکم بیک ښه راغلاست خپرونې ته د خپرونې نوم دی په خیر پښتونخوا او دا خو تاسو ګورئ که نه فروټین جوای صحیح ده نو فروټین جوای چې دی ډېر مزدار جوس دی پلیز تاسو ضرور وڅښئ نن سبا موسم کې خاص هم ضروري دی او د موسم نه علاوه هم انرژي انسان ته ضرورت دی ځکه چې همیشه دونه اوږده ورځ سړی تېره کړي بهر کارونه وي نو پکار ده چې هغه یو داسې جوس وڅښي چې هغه د هغه د صحت دپاره هم ښه وي او خوندور هم وي نو فروټین جوای څه خبرې لري ستاسو دپاره فروټین جوای یو غوره او تازه څښاک دی د عام شفتالو او مڼې په خوندونو کې موجود دی فروټین جوای د خوند او رنګ سره سره د طبیعت لپاره هم غوره دی ځکه چې دې کې هیڅ رنګه کیمیکل نه دي کارول شوي دې لپاره فروټین جوای د خپل ژوند حصہ جوړه کوي برخه یې جوړه کوي خو جوړه یې کوي ښه د یو ګلاس خاک سره به تاسو بالکل تازه شئ دا فروټین جوای جوس یادوم تاسو ته ځکه چې فروټین جوای یو انرژي ورکوونکی څښاک دی نو د ګرمیانو په دې ورځو کې او دونه اوږدو ورځو کې چې سهار پاسي تر مازدیګره ماښام پورې سړی کار کې بیزي وي نو هغه ته خامخا د انرژي ضرورت یې وایي چې زه لږه انرژي واخلم صحیح ده او ځینې خلک بیا داسې دي چې هغوی چای هم وڅکي نو چای هم پکار دی جوس خو پکار دی خو چای او چای سره چې دی نو موږ سره څوک د اسلام آباد چای صحیح ده نو د چای شوقین دپاره دا چای ده او د اسلام آباد چای وینا زه غواړم چې هغوی تاسو څه وینا لري رشتو سره که خلوص ملګری شي نو خوند یې څه بل شان دي او که خبره د چای وکړی شي نو اسلام آباد چای خو خبره بالکل بل شان ده دمدار او کړک د مینې څخه ډکه پیالۍ په هر زړه کې فقط او فقط اسلام آباد چای دا د هغه خلکو دپاره چې چای ډېرې زیاتې خوښوي نو اسلام آباد چای ضرور ټرای کړئ تاسو به ترې ډېر خوند والئ او لیدونکو اوس زموږ په خیر پښتونخوا خپرونه پای ته رسیږي او خدای دې وکړي چې د نن خپرونه تاسو خوښه شوې وي او زموږ واتساپ نمبر چې دی دا وخت به تاسو په خپل سکرین باندې ښکاري زموږ ایمیل اډرس چې دی هغه هم تاسو ته ښکاري تاسو کولی شئ چې څنګه پروګرام شروع کړي ما وایي چې موږ ته سیلفي ویډیو راولېږئ پیغام راولېږئ زما دپاره دوستانو دپاره د خپلو خپلوانو دپاره هغه به موږ پروګرام کې شاملو او د که چا برت ډے وي نو هغې هم کولی شئ برت ډے ویشز موږ ته راولېږي د پیکچر سره په لوی الله مو سپارم خپل ډېر زیات خیال ساتئ او د دې خبرې هم خیال ساتئ چې ستاسو د وجې نه د نورو خلکو ژوند کې څه پرابلم را نه شي او پرابلم داسې را نه شي چې تاسو خلک هم خپل ژوند ته پرېږدئ او په خپل هم ښایسته ژوند کوئ نو الله مو مل شه د الله په امان اینډ په خیر پښتونخوا یس